سيدي، سناب يورا وشو، يومنت سناب سنابا نوت الاوت، يومنت نا نا بلال نا نا خانتو اتش سناب نوت الاوت، خبر نا يومنت يستوف خبرتا سيدي. بورا يومنت ما تم سات سو كسونا شيو تاتا پندرا سو شيو كو تاتا بلاي شيو دا بيست اب تريني كو ما تا زيرو منو بلاي كنا كو دي ما تا كرو دي تا بيست اب تريني سرکار ویلکم سرکار خزا سیدہ پنیشمنٹ ہوایا پنیشمنٹ ہوایا بلال نے وعلیکم السلام زما دا گفٹر نو مولیکا خزا سیما پورا نام مولیکم آو پورا نام مولیکم آو تکا ورتو امکانا بلالا میں سے دکا بلال بلال یار بلال خان ولي بلال بلال چگر بلال برینڈ واہ چپ پتے ولے گی کمر ما سر دل تا دغه پتا و چر تلار اس ما پنیشمنٹ کرے وا تا ولے داس شو یو خو قسم دے صبرو کبل پینسر راو را ممرا اس سدا سری پاغي خکلو دي Thank you مننه بلال یو جهان مننه الګه دا مې ډیر مو د پس راغ غره هتا بل روزه کې دا مې دا نه غبل مې ورشه هغه یو आवाज به کو درون غونته اوس دی په کې دا د وو دا تاسو ډیرانی کې هغه مې اوس نشته خو هغه مې کوم خوان به تم یو غلم دی دا مرا دا پنسل لړ کې کې بنا تا کاش سپرنت دا څنګه زو لړ کوم اما فهم لا در شو بس در سی هوا ما تا تلگا سے جوڑا شو ها لکا او تا سو جوب کیا کنا نا مرا تا سکے بس رب ٹک ٹوک بس بلال خان سوکه بالخ می دی بلا تا کی غو پملا می در مره جاب نہ صحیح دا دا بس لائف صحیح دا ډیر بار والا حالات خراب دي گڈ او فیملی سره پات کیږي با پتہ نه دا پر بل والا پنسل چرته شو هغه ډیر تور دی دا لګ تور دی دا دی نخ کار بلال ټول ډبل ټیپ ورکړو ټول ډبل ټیپ لايف شیر وکړو ټول ډبل ټیپ سو یې مرتا اوس کو بولو سو ها وسره ریکه میټاو کا او ستانه لړکی کی دا برینډ دی لړکه لون ټیشو باندې زی دا ټیم دی سپاک بلال ته کوم دی لړو تو ما ته خپل درې پنیشمنت وای ستا پهل پنیشمنت ته بدا تندې تورې دویم دا دویم پنیشمنت مخ باندې په پاوډر راځي صحیح تا د مخ باندې او ستا دریم پنیشمنت دا د دلته په ټوت پیسټ مګي اوکې ستا پهل پنیشمنت انډا په ماته دویم پنیشمنت کچره والے ډبې کې وکی نه دلته یو فلټر دی دی کې ها دریم پنیشمنت ستا دا دی دریم پنیشمنت صبر او به راولې کې بغړ غړې کې صحیح ده مرګرو دوا کسان نور بدل بدل کس گایز ټول ډبل ټیپ بدل بدل کس مرګرو بدل بدل کس ډبل ټیپ تیس کې شیشو ټکې لپ شیر کې
او زما ګفتران ځان سره فولو کې وعليكم او السلام. کمنټ کې ټول بلال دل دلوري کې ټول زما ګفتر ته دل جوړ کې ټول او په بو کې چې ری کنه روزه ما تي کې نشته پنشمنت دا دي په سر کې پاوډر په سر کې پاوډر واړې نه په دریم پنشمنت کې په سر به خو کولې مزیدار لوپټه واچې روزه ده خو بچي خاصه ایدا بس مرګرو ټول ډبل ټیپ لايف شیر وکړه ټول ډبل ټیپ ټول ثانک یو جګر ثانک یو ولا مرګرو ټول ډبل ټیپ ټول ډبل ټیپ ثانک یو بیا ماما دی پنیشمنت رالا بیا ماما دی پنیشمنت رالا چاجی ولکم په دې پنیشمنت کې بخښ کولې مالو پټه څنګه چولې د سی باچه صحیح ده ٹھیک مرګر ټول ډبل ټیپ لايف شیر وکړه ټول پورا ګیم دا پار دا ستا پنیشمنت دی دا صحیح ده مرګر ټول ډبل ټیپ لايف شیر وکړه بلال ما ته نه تاسو کوم ته کوم ځای کې هسه هو کلی د کوم ځای د مردان د پیخوري دا صحیح مم کنه دا چاته وې ته زما ته وې چې چرته نه یم دلته کمنټ کې لګي صحیح ده مرګر ټول ډبل ټیپ وکي مر اے گیم دغه کا ډیسک خبره کومه گیم ستا ګفتران لا نشته دوباره شروع کا گیم او پنیشمنت شروع کا دوباره نه صحیح ده لو پټا واچا خاصه خا پلے کا گیم لو پټا خپل پسر کا ویلکم شو شاہد بیا خو خدا مزید بلال استا زه په خپل ان شاء الله دوبه ته زه ویزټ کوم زه زم چکر ولا دا خپل خپل ویډیو غانې جوړوم ان شاء الله اختر نه پس په ان شاء الله زم ګډ دسی پټه کډې رخل خکار نو روزم دی خلک تا ته پته شته یو وخته سوکوي نو دونه ګنای دکشن دکشن راځه پورا گیم کې به دکشن کینی اوس ته ما ته خپل پنیشمنت درې نور وای اوس ستا پنیشمنت څه دی راکوا موت موت پنیشمنت راکوا درویش ویلکم پنیشمنت دا دی چې ما ته بس وکرا شي کنه څه چې گیم وین کوم ته به هغه نوم بدل تلیکې دویم ستا دویم پنیشمنت دا دی بکری आवाज په وباسي ستا اوکې دریم دریم پنیشمنت دا دی چې یو مرچکی بوخره واه اوس خپل پنیشمنت وره ستا پهلا پنیشمنت دا دی انډا بماته نو انډا بخ سوري روزه دا انډا بماته ها او داسې یو کس بل گایز یو کس بل نوی کس یو گل جیم پنیشمنت ستا دا دی جیم پنیشمنت زه داسې سوچ سمجھ کې پنیشمنت در کوم چې خوان تی وال خوان واخله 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 خوان واخله جیم پنیشمنت ستا دا دی چې په ټول مخ په پاوډر تپی دریم پنیشمنت ستا دا دی کچرے ڈبے کی بکینی دی کی پینٹر دی کی بکینا دیما ز صحیح دا زورو لگا وا زور تخپل کے پرن درموا تو خبر کوا زو خبر کوم خو زما گفتران نشتا کنا خود راشی بیا با گوری بیا زبر زو چیک کوم سوک سوک ناستی شیر کوم بیا غم ش دوستانم تھینک یو مننه بیگ ریسپیکٹ بلاله بیگ ریسپیکٹ صاحب ویلکم صاحب مرګر ټول ډبل ټیپ لايف شیر کی ټول ډبل ټیپ وعلیکم السلام صاحب سیرا بلاله ډیر روانه ډیر زیات روانه تلاش ویلکم اجازه ویلکم شو هاي نوید
تاسو دوستان وده شوي مرګرو ټول کوي ډبل ټیپ وکي کنه مرګرو. ما ته چې سون دلته کسان دي کنه زه دې د وخت نه بلند کینم علاوه ګلاله، زه دې وخت نه کینم کنه، زه داسې چینج مونږه چې کینو کنه بیا کسان ته پته نه ای کنه چې دا دې وخت کینی. څه ټایم کینه؟